په روژه کې ستاسو په سر درد وي، انتهایی تنگ وي، او په مازغو بوج وي. د سحر نواله د سحرې نه تر د افطارې پورې، یعنی د پشمنی نواله تر روژه ماتی پورې انتهایی په تکالیف کې. خوراک هم نارمل کې او بیا هم په سر باندې ډېر زیات بوجي، درد یې په ډېر زیات. څه وجوهات دي؟ لاول درې څلور وجوهات درته خیمه. وجوهات سری چې د سر درد په تا باندې په روژه کې راځي ډېر زیات. عموما په روژه کې د خلکو د سر درد ډېر زیات وي. درې څلور وجوهات درته خیمه او بیا درته بغیر میډیسنه، ځکه چې روژه کې خو ته میډیسن نشي خوړلی. سحری نواله تر روژه ماتی پورې ستا روژه وي، رمضان المبارک دی، نو ته څه خوړی نشي، نه استعمالول شي څه. نو د هغې نه علاوه که نن ته یو انجکشنو کې سبا ته بیا مسلې، یو بهترین یو درې څلور سیزه درته خایمه بغیر د خوراکه تر ټول عمره پورې به الله سبحانه وتعالی ستا په سر باندې درد مکمل نه راولي. لومبی نمبر وجوهات څه دي؟ لومبی وجوهات دا دي. لومبی درته وجوهات خیمه، بیا درته علاج خیمه. دغه کار کوه، د سر درد به دې په رمضان المبارک کې نه مکمل په ټول عمر کې او په تا باندې نه راځي. لومبی څه وجوهات ترته راځو؟ لومبی وجوهات دا دي، بلډ فریشر. عموما چې د چا بلډ فریشر وي، وینه چې سرکولیشن نه کوي، مسلې نو ستا په مزغو باندې بوج په سر به ډېر زیات درد وي، انتهایي ډېر زیات تنګ به، غوسه به، قار به درله درځي، په وړه وړه خبره به کور کې جګړه کې. نمبر دو، کوم هغه عادیان چې وي د چایو چې ډېره زیاته چیس کی او هغه ایک دم چای کمه شي، یعنی صرف په سحری کې او افطاری کې، پیشمنی کې او روژه ماتی کې صرف کی، نور تقریبا 12-13 غنټې روژه ده او دغه کې ستا چای په تا په وجود کې کمه شوه، کیفین کم شو، نشه درته کمه شوله، اټومیټیکلی بس تا په سر باندې درد راځي. ته د یو سیز عادي او هغه نه کیږي، چې نه کیږي بیا به ته نروس یا ډېر زیات گنگس پہ ډېر زیات. نو دا یې دویم وجوهات شو. نمبر تین، په وجود کې د اوبو کمی. عموما که موږ وګورو په اوړي کې انسان اوبه ډېرې زیاتې څښي، نو د خولې په شکل باندې هغه تا نه وځي. دلته ستا اوبه کم شو، ستا په وجود کې اوبه کمې شولې. خلک زیات تر وایي دا خبره کوي یاره وایي روژې 15 ته د خیره سره نه رسېدي، وجود هم ورته ورو ورو کمزوري کېږي. کمې اوبه چې ستا په وجود کې وي او ته اوبه هغه حساب څکې نه، څنګه چې په اوړو کې څکلې کېږي، نو دغه مسله هم د دغه وجې نه راځي، ستا په سر باندې به درد وي او په مزغو به دې بوجي. دغه یو دوه درې وجوهات و تاسو ته ما صرف بیان کړ. وجوهات ډېر دي خو دغه مختصر خبرې. اوس د راځو د علاج طرف ته، چې آیا څه دي داسې دي چې هغه کول دي چې سړی میډیسن نه خوري او د هغې نه پس د هغې نه علاوه هغه ته افاقه وشي، یعنی هغه ته هغه تکلیف ختم شي او د سر درد ختم شي. نمبر ایک، خپل اعصاب په کنټرول کې ساتي. څنګه به ساتي؟ ساتي به داسې. بعض ټایم کې که تاسو وګورئ کوم کس چې مزل نشي کولی په ګاډي کې یا په بل څه کې، ګاډو کې ماته ویړه خرابیږي، نو دې لا ګاډي ته ختلې نه وي یا پکې ناس نه وي، او تاسو وګورئ دی به زیړ شي، کنټرول د ده نه وي په ځان باندې. دغه حساب د سر د درد په حواله سره دی چې د اعصابو کنټرول له برابرۍ ذهن کې تاویږي، بیا په سر باندې به مې درد راځي، بیا به مې په سر درد راځي، داسې څه مو خوړل نو بیا به را باندې درد راشي. نو دا اعصابو کمزوري ده، اعصابو باندې به ته کنټرول ساتي نو بیا به ستا کار ټیکي. نمبر دو، کم ډیر خلک چې بیا موبایل ګوري، د هغې نه چې کمې شواګانې راخیږي په مزغو باندې به دې بوجي، په سر به دې درد ډېر زیات، د ډیپریشن شکار به شي، انزایټي چې څه ته ویل کېږي، انتهایي ډېر زیات نقصانونه دي. د موبایل په نهاره باندې ته لګیا یو، دلته ستا په سر باندې درد هم دی او غم ستا په مزغو باندې بوج کېږي. دا نمبر دو شو. نمبر تین، که ته وایې چې فوري زر ټیک شم، نیم ګرم پانی نه دي، اوبه راواخله، ځان ته په یخو اوبو کې واچوه او نیم ګرم اوبه جوړې کا یو بالټۍ او خو مزیدار په اولمبا. ستا چې څومره وجود دی، څومره حسي دي، څومره حسونه دي، هغه طرف ته چې دا اوبه نیم ګرم اوبه لاړې شي، ستا د وجود کې چې کوم درد دی، ستا په مزغو باندې چې کوم درد دی، هغه به مکمل ختم شي. نمبر چار، واک وکا، یعنی وګرځه چې ستا وجود وچلیږي، ستا ته تازه آب و هوا میلو شي، ستا بلډ سرکولیشن چې کوم دی هغه ټیک شي. واک وکا، ورزش وکا،
داغینا علاوہ سٹ تورا توکا داسکا لاندکا برکا یو شانت اوگر زرو گرزا بالکل بدی سرستا گزارو شلی دغه سلور پینزه سیزونه چې ته اوکی ستا بر سر درد مکمل ختم شي کو روټین سره دی چالو کا مکمل دروجه نه بعدم مکمل بستاره سر درد مکمل ختم شي او زیات تر پکې د خوراک احتیاط هم پکار دی هغه خلک چې هغه د سر درد وی د معدې مسائل وی ورتا هغه ته هم دا پکار دی چې د بادګیرو گیسی سیزونو نه هم پرهیز وکړي ځکه چې ستا معده هغه نشي پورت کولی هغه طاقت نشي ورکولی کمزورې دی دا او ته هغه سیزونه خوري او ډیر زیات خوري او دونه اخري چې بیا کنټرول نه بارې نو بیا هم دغه مسلې تا ته راتلی شي که زمونږ دغه میسج تاسو ته ښه لګېدلی وي نو نورو ملګرو سره هم شریک کړئ چې هغوی ته ترې فایده وشي رمضان المبارک ته ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ الله خوشحاله کړه ښاد اوسئ آباد اوسئ بریالي لا توسیږئ ډېره زیاته مننه